بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمون چې کوم نننه ټاپک دی هغه دا کورل را، یعنی موږ د دې نه مخکې د کورل را انسټالیشن چې ونه هغه ما تاسو ته انسټال کړه چې کورل را څنګه انسټالیږي. نن به موږ وو چې یاره موږ به په کورل را کې کار څنګه کوو. د ټولو نه لاول دا د کورل را هغه نشان دی، په دې باندې به تاسو ډبل کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړو نو په دې ځګنې کې به راشي دلته یو نیو ګرافیک، اوپن لاسټ ایډیټ، اوپن گرافک، ٹیمپلیٹ، کورل ٹیوٹر او واٹس نیوز. یعنی دا زمنگ سرا بائی ڈیفالٹ دا کورل را اگر مینیو دا چکم منگتا پران باندھ کاری نو تاسو به ټول نه لاول څه چلو کوي چې تاسو به په دې کې کار کوو. یعنی په دې کې تاسو کار نشئ کولی چې تر څو پورې تاسو په دې کې کار نه کړئ، ځکه چې کله ته یو کار وکړې نو او بیا ستا کورل را بند کړه. په دې ځای کې لیکلي چې اوپن لاس ایڈیټیډ، خو په کورل را کې تا کم کار کړی ته وویل چې یاره ما اخیرانی کم کار کړی وغه ما ته راوړي، نو د دې په ځای باندې تاسو دا کلیک کړئ نو ستاسو سره به چې شي کورل را خبره ته هغه اخیرانی کار چې دی هغه برته اوپن شي. اوپن ګرافیک د دې ځای ګنډم کولی شي، خو موږ به څه کوو په دې کې به کار کوو. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړو نو په دې ځایګن کې تاسو خیال کوئ په دې ځایګن کې موږ ته یو مینیو چې دا نه موږ ته چې شي شوله راوښتله. څنګه چې موږ په فوټوشاپ کې دا په ډیټیل باندې ډیسکس کړیو چې رب د فایل څه کار دی، په ایډیټ کې به موږ څه کار کوو، په ویو کې، په لے آؤٹ کې، په ارینج کې، افیکټ، بیٹ میپ، ټیکس ټول، ونډو او هیلف. په فوټوشاپ کې کو تاسو خیال وکړئ نو په هغه کې موږ ډیزاینینګ کولی شو، کارډونه هم پکې موږ جوړولی شو، په هغه کې موږ فلیکسونه هم جوړول به، یعنی مختلف قسم کے کار موږ به په فوټوشاپ کې کوو. خو کورل را چې دا نو دا یو ځان له دنیا ده، د فوټوشاپ نه چې دا نو دا بالکل مختلف ده. په دې کې هم ته ډیزاینینګ کولی شي، پلیکسونه پکې جوړولی شي، بروشرې پکې شي جوړولی، داغه نه علاوه بکس پکې ته پرنټ کولی شي، داغه نه علاوه پراسپیکټس پکې ته جوړولی شي، مختلف قسم کې شادی کارډ پکې شي جوړولی، شادی کارډ نه علاوه هر هغه کار چې داغه تعلق د ګرافیک سره دی، د ډیزاینینګ سره، هغه ته په کورل را کې کولی شي. نو ټول لاول به موږ راشو دی فایل مینیو ته، چې څنګه زه په فایل مینیو باندې کلیک وکم نو په دې ځګنی باندې رالی چې یاره کنټرول ان یا نیو پیج. نو نیو پیج خو دې ځګنی کې تاسو خیال وکړئ زموږ سره دا آلریډي اخیستی شوی دی، خو که چېرته زه په دې باندې کلیک وکم نو ګوره زما سره هغه نیو پیج آلریډي اخیستی شوی دی. اوس دا زه دې ځګنی نه بیرته ختمول غواړم، زما سره هغه څه شو ختم شو، یعنی نیو پیج خو آلریډي موږ اخیستی دی. په دې کې به تاسو اوس کار څنګه کوئ نو په دې ځنګنی کې تاسو خیال وکړئ چې دا کوم ټول تاسو تخکاری لکه مو ټول دی، د مو ټول نه علاوه زموږ سره شیپ ټول دی، بیا زوم ټول دی، بیزر ټول دی، ریکټینګل ټول دی. دا ریکټینګل ټول به زه واخلم او په دې ځنګنی کې به یو څیز څه شی کوم هغه به ډرا کوم. چې کله ما ډرا کو دې له به یو کلر د خپلې مرضۍ ورکړم چې څنګه کلر ورکول غواړئ هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي. په دې ځنګنی کې خیال وکړئ زموږ سره مختلف قسم کې کلرز دي. اوس ګوره خو دغه نه دې ځنګنی کې ګوره چې کوم کلر تاسو ورکول غواړئ هغه کلر تاسو ورکولی شئ. بیا موږ دا خو زموږ سره د نیو شو، دویم دی زموږ سره نیو پام پرام ټیمپلیټ. اوس په دې باندې کلیک وکړئ، دلته اوس رال موږ ته چې کورل را ټیمپلیټ، پیپر ډایرکټ ټیمپلیټ، پیپر ډایرکټ ټیمپلیټ او دا ما څه شی کو نیکسټ میں کو. دې ځایګن کې خیال وکړئ ایڈورټایزمنٹ شو، بزنس کارڈ شو، بروشر شو، کیلنډر کارڈ، سرٹیفیکیٹ. یعنی بائی ڈیفالٹ زموږ سره دا په کمپیوټر کې څه شی دی موجود دي. لکه اوس مثلا زه وایم چې زه کیلنډر کریئیټ کول غواړم، نو په کیلنډر مې کلیک وکړو، دا مې څه شی کو نیکسټ میں کو. نو تا ته اوس په دې ځایګن کې رالی چې یاره پاینټ سی ڈی، سی ڈی سه په سسټم کې نشته دی، نو لحاظ ته کیلنډر نشي کریئیټ کولی. د دغه نه علاوه ایڈورټایزمنٹ باندې ما کلیک وکړو، اوس کدا چېرته زما سره د مخکې نه انسټال یا زما سره ډیټا موجود وي نو زما سره به کریئیټ شي، کو نه وا نو زما سره به دا نشي کېدی. لکه تاسو خیر کوو چې زه کله کوم نیکسټ کوم نو په دې ځای کې ماته راځي چې پلیز سلیکټ د ډرایو دیټ کنټین د کورل را 9 کلیپ آرٹ سی ڈی نمبر 2. نو ګوره زما سره د سره شته دی، نو لحاظ دا به زموږ سره اوس نه کیږي. ها د دغه نه علاوه دویم نمبر چې دریم نمبر باندې چې دی هغه زموږ سره دی اوپن. اوپن نه مراد زموږ سره دی کنټرول او په ذریعه باندې ته کولی شي چې یو فایل ستاسو آلریډي د مخکې نه په ډیسکټاپ یا په یو ځای کې په کمپیوټر کې موجود دی. لکه دې باندې ما کلیک وکړو نو دا هلته لاړې. لکه اوس مثلا دا ما د مخکې نه څه شی کړی دی، کار کړی دی چې زما سره په ډیسکټاپ باندې یو څیز پروت دی او هغه زه په دې کې اوپن کول غواړم. لکه اوس مثلا ما یو کورل را کې مې دا یو ګرافیک ډیزاین جوړ کړی دی، دا مې کلیک کوو او دا مې څه شی کو اوپن مې کوو.
چې کله ما اوپن کړ نو دلته رالی چې یاره اثر نارمل او دا مې څه شی کو اوکې مې کو. چې کله ما اوکې کو نو وګوره دلته د دې چې دا کم پرسنت ډن دی لکه اوسه پورې دا لا اوپن شوی نه ده. فایل ډېر هیوي دی لږ ټیم اخلي چې دا کله 100 ته ورسي دا ځای یعنی اوس زموږ سره 19 شو کېږي چې دا څنګه 100 ته ورسي اوټومیټیکلي به دا فایل چې دی نو په دې ځګني باندې به مونږ ته څه شی یو قسم له شو به شي یو بعض ټیم کې ټیم لګوالي هغه ډیپینډ په فایل باندې کوي چې فایل څومره هیوي ټیم سي واخلي چې فایل هیوي نه وي لکه هلکا فایل وي نو بیا هغه ټیم کم اخلي ځکه اوس دې ته تاسو خیال کوئ دا فایل چې دی دا ډېر هیوي دی نو ځکه د دومره دغه وکړو 2.6 MB نو دا بیا په اوپن کېدو کې لږ ټایم اخلي لکه دې ته به لږ انتظار وکړو چې یاره زموږ سره اوس دا څه شی شي اوپن شي ځکه چې موږ آلرېډي اوپن کړو 36% ته رسېدلی دی یعنی چې دا 100 ته ورسي نو زموږ سره به په دې ځګنی کې چې هغه کمپایل موږ اوپن کوو هغه به زموږ سره څه شی شي اوپن به شي را سره دغه نه علاوه لکه دې کې اوس نور کار هم نه کېږي ما دلته کلیک وکړ دلته پرې راغلی چې یاره نټ ریسپانډنګ لکه دا اوس په کورلډا کې چې ته کار کوې ستا سره کورلډا څه شی کېږي کلوز کېږي به هر حال موږ بیا کلوز کړو کورلډا ځکه چې کورلډا وچیړل شوله بیا به کلیک وکړو موږ به دا بیرته دوباره اوپن کړو ما زه اوس وایم چې اوپن لاس ایډیټیډ چې کوم اخیرنی کار پکې ما کړی هغه دې راته څه شی شي اوپن شي ګوره په دې ځګنی کې اوس خیال وکړئ دا د نن نه یو دوه درې ور ساری د دې نه وروسته ما چې کوم پر پام کوو تاسو ته ما وویل چې 2 MB ځای نیو دا ما پر پام کوو نو هغه ما سره دلته څه شی شو اوسو اوپن شو را سره دغه نه علاوه بل یو فایل هم تاسو په دې ځګنی کې د اوپن په ذریعه باندې تاسو څه شی کولای شئ اوپن کولای شئ لکه د دې ځګنی نه زوم چې رډ سټاپ او په رډ سټاپ کې یو فایل بل روچت کړئ او هغه فایل تاسو اوپن کولای شئ لکه مثلا دا یو فایل دی او دا ته اوپن کول غواړي ګوره دا وی چې اوکې باونه دا زموږ سره شیشه شو 100% ته زموږ سره ورسې دا یو کس هغه ما څه کار کړی دی لکه اوس په دې ځګنی کې تاسو خیال وکړئ زموږ سره شیشه شو دا اوپن شو را سره دغه نه علاوه تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ په دې مو ټول باندې کلیک وکړئ بیا دلته کلیک وکړئ دا دې ځګنی نه شیشه کوي ډیلیټ کې خدا به ټوټلی سلیکټ کوي نو به به ډیلیټ کیږي سلیکټ کلم نه نو دا تاسو سره نه کیږي لکه ډیلیټ کیږي د سره نو لکه ځینې کار دي سي چې د دې ځګنی باندې بیرته د زوم ټول په مدد باندې اندازه بیرته غټ کړم چې بیرته خپل ریل حالات ته شي شي لاړ شي بیا بل دې زموږ سره فایل په فایل کې دی بل زموږ سره سیو لکه تا یو کار وکړو لکه اوس مثلا د دې ساری از بیرته کوټه کوم ریکټینګل ټول په مدد باندې ما څه کار وکړو نامې سیو کو نو کلر مې ورکو بیا رالم چې دا اوس کو تاسو کلوز کول غواړئ په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دا به اوټومیټیکلی تاسو سره شي شي دا به سره کلوز شي له خیره تا کوي دلته تاسو ته رالی چې سیو چینج ټو رحمت شاه په دې کې ته سیو کول غواړئ کو سیو کول نه غواړئ ما ویل چې نو نو ګوره ما سره هغه سیو نه شو کو سیو کول چرته ما کولې نه به ما سره شي شي شوی وي سیو شوی به را سره وي بیا د دې نه علاوه بل دې زموږ سره لکه بیا به ریکټینګل ټول په مدد باندې دا واخلو ایله به کلر ورکړو لاړ به شو فایل ته په فایل کې بیا دې زموږ سره سیو اوس سیو کول غواړي کنټرول اس نم کیږي او د دې ځګن نم زموږ سره کیږي دلته دې نوم څه چالو کا په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړي دلته ما نوم ورکو چې 10 AB R دا ولا ما نوم ورکو بیا ته وی چې را دا سیسټم په سی ډی آر پام کې لکه دا زموږ سره سی ډی آر چې کوم دی نو دا کورل را ده په دې پام کې سیو کول غواړي فی ای ټی فیټرن فایل کې سیو کول غواړي سی ډی ټی کې سیو کول غواړي په کورل پریزنټیشن ایکسچینج کې ایڈوب ایلوستریټر کې وی فی جی کې ڈبلیو ایم ایف کې ای ایم ایف او جی ایم ایف یعنی مختلف قسم کې دې ځګنی کې موږ لرا کلی دي چې په کوم یو فارمیټ کې تاسو سیو کول غواړي خو زموږ چیرې راځه په کورل را پام کې چې زما سره د کورل را فایل تي په دغه حالات کې زما سره چې شي سیو شي دا ما سیو کو اوس لاړ شه دا دې ځګنی نه ختم کا اوس دلته خیال کاوي 10 ای بی آر په نوم باندې ما دا سیو کړی دا دلته زموږ سره چې شو دا 10 ای بی آر په نوم باندې زموږ سره سیو شو دا دلته چې شو نمودار شو یعنی شو راته دغه نه علاوه ته وی چې زه په دې کې څه چینجز وکم او چینجز مې دا وکړو چې په دې کې ما دا ډیزاین جوړ کو ډیره مې دا کلر ورکو بیا لاړم فایل ته فایل کې زوم چې را سیویز دا مخکنه چې کوم فایل دی دا د راسه په ریل حالات کې دا وسنه مې چې کوم کار وکړو نو دا د راسره شي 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 سیو شي دې له وزن عمر کوم چې را 10 ABR 12 دا ما چې شي کوم سیو مې کوز دا ختم کا
چې کله ته دا ختم کړې نو ګوره یو زموږ سره دا فایل جوړ شو، یو زموږ سره دا فایل جوړ شو. ګوره د سیویس خصوصیت زموږ سره دا چې دا په ریئل حالات کې اوس اوپن کیږي. ګوره چې کوم په ریئل حالات کې په هغه حالت کې راسر شو، خو که ته اوس چېرته ووایې چې یاره ما سیویس کړی دی، ما دا سیویس کړو، نو ګوره دا به ستاسو په ریئل حالات کې نه اوپن کیږي، بلکې اخرانه به ستاسو سره په دې ځایګونو کې دا څه شی شي، دا کوم چینجز دي پکې کړي وو، په هغه چینجز حالات کې تا ته دا څه شی شو اوپن شو. نو دا زموږ سره د سیو او د سیویس هغه خصوصیات شو. اوس ته بیرته فایل او په فایل کې دې کې مزید سلګ ډېر کار وکړه، لکه اوس مثلا زه وایم شیر زما سره په دې کې نور کار هم وشي. دېله مې دا کلر ورکړو فایل، او په فایل کې دلته ریورټ چې کوم آپشن وو هغه بیرته څه شی شو زموږ سره ویزیبل شو راته. دا وایي چې اوپن لاسټ سیو ورژن فرام ډیسکټاپ، دا کلیک کړه، دا وایي چې اوکې، یس اوکې. ګوره ستا سره څه شی شو، ریویل شو، بیرته را سره ختم شو. نو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي ان شاء الله. تاسو په څنګه سره پریکټس وکړئ، آغاز دی ان شاء الله، به په خپل ډیټیل باندې کلاسونه اخلو. د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.